وی ما د کرکټ میدان ته بوزه او ته به چکې وې زه لاسونه پړکوم. نو خبره چې د کرکټ شوه قدربل دوستانو تاسې ولیدل چې همدا څو ورځې وړاندې د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې اتلانو په بنګلادیش کې درې یو ورځنۍ سیالۍ او دوه شل ورځې ترسره کړې چې له بعده مرغه په یو ورځنۍ لوبو کې افغانستان یوازې وکولی شو چې یوه لوبه وګټي او دوه وبایلي او په شل ورځو کې بیا نو افغانستان وکولی چې یوه لوبه پخپله وګټي او یوه بنګلادیش ته چانس ورکړي چې هغوی وګټي. نو بیرته بیا نو اتلان هیواد ته قدرمن لوبغاړي راستانه شوي دي چې له هغې ډلې یو ځوان تان او تکړه لوبغاړی محترم درویش رسولي چې د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې د شل ورځو تکړه بیټسمین دی راسره دلته په خپرونه کې دی او ورسره به د زړه خواله وکړو د همدې ټور د تجارب او خاطراتو په اړه به ور د دوی نظریات والو. رسولي صاحب درته هرکلی وایم، ستړی مشي، سهار دې په خیر. مننه، خیر صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. اول سلامونه تاسو ته او د سلام صبح خیر ته ټول لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم. څنګه یې؟ داسې وایه ټور څنګه زړه تنګیږي که نه؟ ولا و اوس خو دغه کورونا مسایل چې راغلي دي، مونږ تقریبا دوه میاشتې او درې ورځې تېرې کړې. ښه ښه. اول په قطر کې و چې دویش ورځې مخکې کرکټ بورډ مونږ د ښه تمرینات رامخته کړی و چې دویش ورځې مخکې تللو نیدرلینډ سره میچونه و. نو هغه مخکې تللی و، تمرینات مو ورته کړی و، امادګي مو ورته نیولې وې چې نیدرلینډ هم میچونه وګټل. بعد هغه نه بیا مونږ بیا هم عمل د تمرینات ترسره کول چې بنګلادیش دپاره هم تیاران نیولې. نو هغلته هم څه تمرینات وکړه. بیا کرکټ بورډ بنګلادیش کې هم مونږ ته مخکې یو لس ورځې تمرینات په سلیکټ ښار کې هغلته مونږ تمرینات برابر کړه. نو تمریناتونه هم وکړه. بیا ورځنۍ لوبې وې چې هغه هم وکړلې، هغه نه پس بیا شل وره وې. خپله د بنګلادیش ته لومړی ټور یا لومړنی سفر دی که نه مخکې تللی وې؟ نه، مخکې ډېر تللی یم. زما خو اول انډر 19 کې دوه دفعې تللی وم، یو دفعه هم سیریز ورسره، یو دفعه ایشیا کپ کې تللی وم. ښه، دا ځل لاړې د بنګلادیش هم یوه ډېره یعنی پیاوړې لوبډله ده. ډېر وخت کېږي چې د کرکټ په ډګر کې دوی هغه لوبې کوي. خپل تجارب دې شریکه ده په دغسې یو فارمیټ کې، په دغسې یو لیول باندې لوبېدل د هغه تجربه کارو لوبغاړو سره، دا په خپله څومره تاثیر لري زموږ په لوبغاړو باندې، په نوو لوبغاړو، په ټولو باندې؟ یعنی د کرکټ په ډګر کې څومره ښه فرصتونه ایجادیږي او څومره تجارب ترلاسه کېږي؟ والله رښتیا هم چې نیشنل ټیم چې دا ډېر سخته ده. یو کرکټر ته چې هغه کله می نیشنل ټیم ته ځي، او هغه یو ارمان هم دا وي چې زه نیشنل ټیم ته لاړ شم. ډېرې هلې ځلې ورته هغه دپاره کوي، لکه څرنګه ما چې دغه اته کاله کېږي چې زه دا کرکټ کوم. نو اول اول انټر کلب و، د شهر نه ما را شروع کړله، یو دوه کاله، یو دوه کاله انډر 19 سره، دوه نیم کاله انډر 19 سره پاس شوم. چا کې ما دوه ایشیا کپ او یو ورلډ کپ وکړو. هغه نه پس بیا انډر 23 ایمرجن ورته وایي، ایمرجن ته راغلم. بیا ایمرجن نه پس چې بیا لفټ ټیم ته راغلم چې زموږ بنګلادیش سره سیریز و، نو هغه مونږ ته یو ګټه. نو هغه نه پس اوس ملي ټیم ته لاره پیدا کړه. څه تجربې دې په خپله ترلاسه کړې د بنګلادیش د لوبغاړو سره؟ هغې کې هم ښه ښه لوبغاړ شکیب دی، نور ښه ښه لوبغاړي لري، هغوی ته په کتو باندې یعنی څنګه کولی شو چې تجارب مونږ هم ترلاسه کړو په نړیواله کچه؟ یعنی ډېره غټه خبره یې. خو دې نه مخکې ما T10 هم لوبولی و، دې بی پی ایل چې کوم لیګ و هغه کې هم ما ګډون کړی و، لوبولی مې و. ځکه چې هغه کې هم ډېر لیګو کې خو اکثریت ډېر غټ غټ سټاران وي، نو ټول سره هم لیدلي و. نو سخته وي بیا هم خپله په ځانګړي ډول ستا دپاره دغه ټور خو تجربه ښه ثابت شو که نه؟ ما دپاره خو ډېر ښه، یعنی بیخي چا خبره چې کله میچ کوئ بیخي مې داسې دا فکر کوئ نه چې زه به خپل ټیم سره او خپل ملي ټیم اتلانو سره یو ځای لوبه کوم. نو ډېر د ما دپاره ډېره ښه. ښه، او په یو ورځنۍ لوبو کې خو نه یو، په دواړو یو شل ورځو لوبو کې تاسې ولوبېدل چې په یو کې په دوه ورځو فکر کوم چې اوټ شو، بلکې نه منډې نه وي که نه منډې دې جوړ کړې چې بیا لوبه افغانستان وګټله. خپله چې کله زه بیټنګ ته، څه دې په ذهن کې چې څنګه بیټنګ به کوي او څه ډول مثلا غواړي چې هغه ټارګټ ته ځان ورسوي؟ او په خپله ډېر خطرناکه بالر په نړیواله کچه څوک دی ستا دپاره چې ته وایې چې زه دې سره مخامخ شم، یا مثلا آر شو یا پار شي؟ ولا اول ځل خو چې کله ما میچ کوو نو ډېر زیات خوشحاله وم، ډېر زیات چې مطلب ما فکر هم نه کوی چې زه دې میچ کې یم که نه یم. نو اول خو راته هغه بل نیشنل ټیم میچ چې دا هغه ډېر سخت
فرشر هم لري هم د سده ځکه چې یو ځوان لوبغاړی ځي تر څو هغه سره د تیږي یو څو میچونه کوي هغه ماحول سره کرکټ سره ځکه دومره غټ کرکټ ما نه و لیدلی مطلب نیشنل ټیم ما اول ځل مې او ډیبیو مې وه چې کله مې وکړه نو مطلب اوس به له دې چې مطلب ما څومره خواري کړې وه هغه نه به زیاته کوم څومره ضرورت وي نو هر څه ته به انشاءالله آمادګي کوو چې تر څو حرامه سره دغه لوبې چا سره د افغانستان کرکټ ملي لوبډله کې چا سره ډېره ملګرتیا لري څوک درته ډېرې لارښوونې او سپارښتنې کوي ځکه چې کرکټ کې واقعا چې کله سهار مې چې د شپې د خوا نه سړی دومره دغه کوي په سوچونو کې چې څنګه به کوي هغه خوب هم دومره صحیح ریلیکس نه کېږي پخپله په افغانستان کرکټ ملي لوبډله کې د دوست ملګری نږدې څوک دی ټول به دوستانې لوبغاړي دي خو نږدې چې ته ورسره ګپ شپ لرې لارښوونه سپارښتنه درته ډېره کوي بره کرکټران خو چې دی یو فامیلی او بس ټول سره دی یو شی چارچا مطلب قرنطین وخت کې خو لږ سخت هم بیا منیزر کله کله پرې خوسته موږ بدل او تاخو کې موږ د تنګي کې تنا پراته یو نو یو یو تاخت یو بل او تاخت به زو کنه او بیا بس یو بل او تاخت ډیر زو سره غب شپ او چای سکو ټول خاغه کې د سننه چې مونږ ټیم کې لار خو راځه ته څوک ډیره کې کده سه ولو بیګي مثلا ناغستا زین تشي چې اوټ شي راشي درته وې چې ولا زف هغه ته به تم کې هغه به تا تم کې ځکه چې ټول یو حسابي مطلب ملي ټیم چې دا بس ملي ټیم مطلب ټول دا نه لچې افلان کې پاس دی افلان کې لاند دی ادا ټیټ لوغړه دی ټول په یو حسابي نو د بیا هم هغه موږ ته لارښوونه کوي موږ هغه ته کوو لکه مثال ما میز کې چې نه کړی ما ته لګي چې تا ولې د څه وکړ تا ولې د څه وکړ که چیر ته بل هغه چې نه کړی زه هغه کوم غلطي کړی زور ته وایم چې دا ولې تا د څه وکړ نو دغه خبره هغه وی او دا راته وایي چې خپل دی مثلا د کرکټ په ډاګر کې د چا کوم لوبغاړي نه ډیر متاثر دی خو لوبغاړي د څه وکړي واخ لو غواړ خو ما ډیر چې نور وخت راغلی مې د ټي وي هغه ته وایم همیشه مرکو کې ویل دي چې افغانستان کې محمد نبی او په نور مملکتو ټیمو کې هغه روی چرما ده چې د انډیا د ټیم ده ښه او راځه دغه د بنګلاديش د ټور د سخي خاطرات څه خاطرات لري نه هیریدونکي لحظې شیبې څه شیبې چې څه خي خاطرې لري او نه هیریدونکي خاطرات دی راته وایي د کرکټ والله خاطرې هو ټول خاطرې خو یو به درته ووایم چې مطلب موږ کله میچ وګټې او کپ مې اخیستی ما نه موبایل او تعقیب پاتې سوی و شرف الدین اشرف سره موبایل ما ترې اخیسته ما لرې راکړه هغه ویډیو والا راغوستی و نو ما موبایل هغه نه اخیسته هغه د ما نه کش کړ ما ورته له زور سره زه عکسونه اخلم کپ سره هغه ویل زه یې اخلم نو هغه چې کله زه کور ته راغلم پرون نه بل پرون نو ماته کور کې ویل چې تاسو موبایل لا په چی باندې ملانځه وا دې ټي کې تاسو خوده ټي والا په تاسو خبرې کول چې دا چی او په چی ملانځه ما ورته له مال موبایل باندې ملانځه ما ویل زاک سن اخلم ما ویل نه زاک سن اخلم نو په دغه خو موبایل لا ته پاتې شي هکې کرکټر نه وځي شی وې ولا بس درسونه و موبایل خو اوس هم درسونه به سرات مې تعقیبای درسونه هم ویل خو کرکټ ډیر وغه غواړي ځکه او دا خدای چې چې دا هغه جیم غواړي هغه سومینګ غواړي او بازی غواړي هغه فیلډینګ غواړي کوم بیټسمین یې هغه بیټینګ کول ډیر غواړي نو دغه شیان پکې ډیر دي نو چا سره ډیرې کومې لوبډلې سره خوند درکوي چې ولوبېږي سکور کې کومې لوبډلې سره ډیر علاقه لري لکه مقابل ټیم مقابل ټیم سره بلې مقابل ټیم خو چې هر یو وي خو بس خپل کرکټ به اوس لکه د پاکستان د لوبغاړو نه چې پښتنه کې هغه چې موږ ته خوند راکوي چې هند سره لوبې او هند یې وګټو تا سره مثلا کومه لوبډله خوښه ده چې ورسره د لوبې او سکور پکې وکړي ولا د موږ خو خاص کر چې اول پاکستان سره میچ نو ډیر علاقان ډیر زیات جذبې سره کرکټ کوي او ما ته هم خوند راکوي چې خالو باور سره خالو باور سره راتلون کې لوبي کله دي په خیر سره د افغانستان نور لوبي د معلومات درته شته کنه او اول مونږ خو یو څلور پنځه سیریز لرو چې هغه با یو استرالیا سره ټي 20 دی زمباوي سره مشته سرلنکا سره مشته ارلند سره مشته بیا غنه پاس شیا کپ د بیا ور کپ د نو دغه کال ټول مصرف وي او خدای دې وکړي چې دغه سی بریالي او کامیاب راستانه شي په خیر سره افغانستان ته ویاړونه راوړي څه ویل غواړي د افغانستان کرکټ په کومه خوا روان دی د پرمختګ په حال کې دی کوم خوا روان دی په خیر سره مون کرکټ خو اول نه که وګورئ تاسو ډیر ښه روان دی لکه مثال مونږ یو چیرته میچو ته ځو مونږ ته کرکټ بورډ ډیر ښه تمریناتونه مخې ته په لار اچوي او
ډیر د شیان یو کرکټ بورډ خو ماشاءالله ډیر ښه سیستمات موږ ته روان کړي دي. اوس به موږ دوبۍ ته ځو چې آسټرالیا سره هغه لرو هغلته به تمریناتونه ترسره کوو. کیدای شي دلته یو څو ورځې یو دغلته موږ ته کرکټ بورډ څه تمریناتونه په لاره واچوي چې موږ یې وکړو. ښه، او اوس ځوان لوبغاړي راغلي دي، ځوان لوبغاړو ته موږ ګورو په لوبډله کې هم ډېر دي. دغه چاره تاسې څنګه ارزوئ چې ورو په ورو باندې همدغسې ځوانان را شي، د دوی ظرفیت لوړ شي او د افغانستان لپاره استازولي وکړي، لوبې وکړي؟ هو، لکه څرنګه تاسو به لیدلی مې چې نوي لوبغاړي ډېر راغلل او ښه لوبغاړي دي او ښه چې راغلل همدې دغه ټیم کوم ځایانو کې چې خالیګا وه هغه یې ډکه کړله، لکه فضل حق فاروقي سو، عظمت الله عمرزی سو، همدغه ریاض حسن سو چې راغله، نو کوم کوم ځایان چې خالي وه هغه یې راډک کړه. نو انشاءالله اوس خو اولني میچونه ول، نو راتلونکي کې به چې دوی کوم تمرینات کوي او کوم میچونه لري کوم هغه کوي، نو هغه ته به پوره آمادګیان کوي او انشاءالله نو میچونه به ګټو. په خیر سره ډېره مننه کوم رسولي صاحب ستاسو د راتګ نه. موږ دعا کوو چې په خیر سره همدغسې آسټرالیا او نورو ځایونو ته چې کوم ټورونه لري په خیر سره هلته ښه کارکردګي وکړي. او زه خصوصا د یوې ګلو ګېډۍ سره درته میدان کې ولاړ یم او راشي درته یې ډالۍ کوم. په خیر سره ډېره مننه کوم وروره، راتګ نه دې کامیاب او سرلوړی اوسې، خوشحاله اوسې.